بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو لیدونکو، نن غواړو د تشریح سایې د لړۍ په څلرم درس کې د تیر دریم درس په دوام د سمیشن نوټیشن یو بله بڼه هم زده کړو. که چیرې ستاسې یاد وي، په تیر درس کې موږ یو سمبول کار کړی و چې هغه د سیګما په نامه و، چې موږ په ګریک کې همدغه سمبول ورته کارو، یوناني اصطلاح کې، او په سټاټسټیکس کې موږ سیګما ورته وایو، چې خپله لنډه معنا یې د جمع کولو څخه ده یا سمیشن چې ورته کاریږي. که چیرې موږ دا ډول یو مثال ولرو او موږ ته وویل سي چې تاسې د همدغه ډول لپاره تاسې سمیشن ام پیدا کړئ، سمیشن اف سکویر پیدا کړئ، سمیشن ام اف پیدا کړئ، او همدارنګه سمیشن ام سکویر اف پیدا کړئ. زموږ اول را د ام په نامه ده او دوهمه را زموږ د اف په نامه ده، چې هر یوه ته مختلف ویالیوز ورکول سوي دي. که چیرې موږ راولاړ سو د ټیبل په شکل باندې نوموړی سوال حل کو، نو تر ټولو مهم به چونکې دغه شیانو ته تاسې ګورئ چې څه شي راڅخه غواړي. ام سته، اف غواړي، د دواړو ضرب غواړي، د یوه مربع د یوه د ضرب سره. تر ټولو مهم شی چونکې اول د ام ټوله جمع ده، نو موږ به اول ام لیکو. بیا موږ ته د اف ټوله جمع ده، اف لیکو. بعد له هغه نه موږ ته ویل کېږي د دوی دواړو د ضرب جمع ده، نو ام اف لیکو. بیا موږ ته ویل سوي دي چې ام سکویر ضرب اف راکول سوی دی. د دې وروسته که چیرې راولاړ شو موږ و دوی ته قیمتونه ورکو. موږ ته ټوله قیمتونه راکړي دي، دلته په هاریزنټل لیول باندې پراته دي. موږ به یې ورټیکل شکل ته واړو. 12 15 شل 13. د اف قیمتونه به عیني شان 15 9 10 شپږ. د دې لپاره چې اوس موږ وغواړو نوموړی ام اف غواړو پیدا کو، نو مجبور یو چې 12 به په 15 کې ضربوو. هغه به زموږ لپاره چې شي وي ډایرکټلی ام اف وي. نو که داسې تاسې په اوږد طریقه ولیکئ، نو 12 ضرب 15 به تاسو لپاره مستقیم وایي 15. 15 ضرب 9 115. شل ضرب 10 200. 13 ضرب 14 480. لاندې معمولا تر ټیبل د دوی ټوټل یا مجموعه ځای پر ځای کوو. که چیرې موږ د ټوټل پر ځای د دوی علامې ولیکو، نو موږ به وایو چې دا د سمیشن ام دی، دا خانچه د سمیشن اف ده، دلته چې کوم څه راوځي دا به سمیشن ام اف وي، او دلته چې کوم ځواب راوځي دا به سمیشن ام سکویر اف وي. فرض کړئ دا ټوله چې تاسې سره جمع کړئ 12 شروع ان تر 10 پورې تاسې ته به واویا په لاس درکړي، او 15 څخه تر 14 چې ټوله جمع کړئ تاسې ته به 40 په لاس جوړ کړي. او د ام اف سمیشن یعنی جمع د همدغه ام ام کالف دا به تاسې ته په لاس درکړي کله چې تاسو ماشین پر راوباسئ او جمع یې کړئ 815 په لاس درکړي. ام سکویر دلته هدف څه دی؟ ام کې چې کوم قیمت لیکلی دا به یې مربع کړئ تاسې، یعنی 12 ضرب 12. دا به بیرته ضرب کړئ په څو کې؟ بیرته به یې ضرب کړئ په 15 کې، یو قیمت تاسې ته راباسي. عیني شکل 15 ضرب 15 دا به په 9 کې، دې خواته 20. مستقیم یې مربع کولی هم سئ، مشکل نه لري. دا ستاسې د لا فهم لپاره ما جدا جدا ولیکل تر څو تاسې اوصاف اوسئ. کله چې دا تاسې سره ضرب کړئ 220 2025 4000، کولی شئ ویډیو سټاپ کړئ او همدغه یو ځل دوباره تاسې هم ضرب کړئ چې تاسې ته ځواب صحیح راوځي. او کله چې دا ټولو تاسې سره جمع کړئ، نو موږ ته به په دې شکل ځواب راکړي. نو موږ دلته بالکل په ډاګه ویلی سو چې A summation M
زما ځواب به څو وي؟ واویا. بی سمیشن اف زما ځواب به 40 وي. سی سمیشن ام اف زما ځواب به 815 وي. डी سمیشن ام سکویر اف زما ځواب به 21 وي. دا ارقام ولو که د هر څه لپاره کار شوي د هغه میجرمنټ اندازه کولی شي تاسې ورسره استعمال کړئ. نو د دې طریقه تاسې کولی شي نور ډول مثالونه هم څه کړئ یاد کړئ. نو ستاسې لپاره به دغه کورني کار درکول شوی وي چې دلته به تاسو ته ښکاره شي. دا نوموړی مثال کې تاسو ځوابونه راوباسئ، همدارنګه د دې لپاره یې راوباسئ. او بیا دغه دوه مثاله نور درکول شوي دي تاسو ته چې راو کالم په عیني شکل سره قیمتونه یې سره مختلف دي. ولې دلته چې کوم شان درکول شوي دي تاسو همدغسې په همدغه د ټیبل په تخنیک باندې ولاړ شئ او نوموړي ځوابونه راوباسئ. د لومړي چاپټر په برخه کې ستاسې لپاره همدغه مهم اصطلاحات وه او هغه کارونې وې چې ضرورت احساسېدی چې باید زده سي. بر علاوه تر هغه ځینې نورې اصطلاحګانې دي چې تاسې زده کړلې، یو ځل یې کولی شئ دلته بیا هم تکرار کړئ چې یو د هغه څخه یې سینسس و چې ټوله ډاټا د پاپولیشن یې په نظر کې ساتل. کنټینیوس ویریبل چې ما وختي اشاره ورته وکړه د یو خاص منظم انټروال لپاره کارېده. ډاټا سیټ لکه ما درته ویل چې د ابزرویشنونو یا د میجرمنټونو یو مجموعه وه د هر ویریبل لپاره چې کارېده. تشریح سایم تشریح سوله. ډسکریټ ویریبل موږ وویله چې هغه محاسبه کیږي لکه نمبر اف کارز څو موټره دي، تعداد د کورونو، ایلیمنټ یا ممبر په هر ډاټا سیټ کې د هر سامپل یا د پاپولیشن لپاره چې یو ابجکټ یا سبجکټ پروت وي. انفرنشل سټاټسټکس مو هم خبرې وکړلې، میجرمنټ مو هم وویلي. په دې ترتیب سره ټول هغه اصطلاحات دي چې تاسې په تیرو 3 ویډیو کې په مفصله توګه پر دې باندې معلومات ترلاسه کړ. نو راتلونکي بل چپټر کې به موږ او تاسو د احصایې پر بله برخه چې هغه د ګرافس او ټیبلونو او یا چارټونو د جوړولو برخه ده پر هغه کار وکړو.